نا ټول هم سپورټ کوي، ټیم منیجر، کوچ، کپتان، ټول ټیم ماحول ماشاءالله ډېر ښه ده. ستاسو خو نن کپتان هم بالینګ وکړله، دوی چې پریکړه وکړه چې اصغر افغان به هم بالینګ کوي، تاسو څومره اصلا مطمئن وایه؟ دخوا زیاتره وخت هغه خو همیشه بتینګ کوي. دوه لفټان ولاړو بیټسمینان، هماغه ټایم آف ریکارډ ډېر ضروري چې بالینګ کوي. اصغر ماشاءالله خپله راغی او قسم آؤٹ کړو. ډیر ښه. دا درته مهمه ده چې د جدول په دوو ټیمونو په سر کې یا لومړی ټیم یا دویم ټیم شي، ځکه تاسو به معلومه وي چې لومړی دوه ټیمونه چې کله پای ته رسیږي په جدول کې هغوی دوه چانسه بیا لري فاینل ته د وتو. دې باندې مې خبرې کړي، دا درته اوس مهم ده؟ او ما سمه خیال ده زموږ ټیم په ټاپ باندې ده، کېدای شي سیم فاینل ته لاره ما کړي. او معلومات کېږي.